بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن جمعه ده، د روان مریض کال د زمري 19 او د 2013 میلادي کال د اګست 13 د مهمو خبرونو سره کی. په غزنی ښار د طالبانو ډله ایز برید. بالای شهر غزنی حملات تهاجمی را انجام داده که یک فعالیت جداگانه بود. اما د حکومت له زیاترو پلانونو او پروګرامونو د محقق بخبری. بسیار مسائل هست، ما در جریان نیست. مجبلا مسئله همکاری با داعش ایره نه آلمان تجربه کرده، نه هم شورای امنیت فیصله کرده. او یمن که در لسگون و ماشومان وژل کدل. در خبرونو تفصیل زز مجیلی عباسینیم. د غزنی ښار ځینو ساحو کې لا هم د وسلوالو مخالفینو او امنیتي ځواکونو ترمنځ نښتې روانې دي. طالبانو د شپې 2 بجې له څو خواو په غزنی ښار یرغل وکړ او ښار ته ننوتل، د ښار ځینې ساحې ونیولې. د دواړو لورو ترمنځ ډزو کې ځینې دولتي ادارې او پوستې وسوځېدې او وسلوالو طالبانو د ولایت په مقام هم توغندې وتوغول. مسؤولین وایي غزنی ته تازه نفس ځواکونه رسېدلي او تصفیوي عملیات دوام لري. بلخوا د خبریالانو خوندیتوب کمیټې ویلي د طالبانو تر برید وروسته په غزنی ښار کې د ملي راډیو تلویزیون په ګډون د څو تلویزیونی او راډیوي شبکو انتنونه سوځول شوي دي، او د دغه تلویزیون یعنی ملي تلویزیون یو کارکوونکی محمد داود هم وژل شوی دی. غزنی کې وروستیو کې آلات ترینګلی دي. په دې ولایت کې د مخالفینو تحرکات پام وړ زیات شوي دي. طالبانو د جمعې په شپه شاوخوا 2 بجې له څو خواوو په غزنی ښار یرغل وکړ او له افغان ځواکونو سره یې جګړه وکړه. د غزنی ښار اوسیدونکي وایي د زیاترو مخابراتي شبکو فعالیتونه پرې شوي او طالبان د ښار زیاترو ساحو کې پام وړ حضور لري. امنیتي مسؤولینو په فیسبوک کې د طالبانو د مړو عکسونه خپره کړي او وایي چې بهرنیو جنګیالیو هم په غزنی ښار برید کې له طالبانو سره ملګرتیا کوله. د ترینګلي وضعیت له کبله غزنی کې میشت خبریالان نشي کولی د آلاتو په تړاو رپورټونه جوړ کړي. رپورټونه وایي چې په ښار د الوتکو پروازونه کېږي پرته له دې چې کوم ځانګړی ځای په نښه کړي. د دوی د سرکو په موخه او د دوی د منځوړلو په موخه شجاع اتلو او مېړنیو ځواکونو، امنیتي او دفاعي او هوایي ځواکونو اقدامات ترسره کړل. ملي دفاع وزارت وایي طالبانو د جمعې په شپه له میدان وردګو، زابل او پکتیکا ولایتونو څخه په غزنی ښار بریدونه وکړل. مسؤولین وایي ځانګړو ځواکونو د ښار زیاتره ساحې له طالبانو بېرته نیولي او جګړه درې ساحو او د ښار پر لویدیځه څنډه کې دوام لري. در شب گذشته از پکتیکا، زابل و میدان وردک بالای شهر غزنی حملات تهاجمی را انجام دادند که یک فعالیت جداگانه بود. اما نیروهای دفاعی و امنیتی در شهر آمادگی های داشتند. ویل کیږي چې دې جګړه کې وسلوالو مخالفینو، امنیتي ځواکونو او ملکیانو ته درانه تلفات اوښتي دي. کورنیو چارو وزارت وایي تلفات ډېر دي خو کره شمېره یې معلومه نه ده. دښمن تلفات فوق العاده زیات دي. له بده مرغه هلته امنیتي ځواکونه هم په کم شمېر تلفات لري، شهیدان شوي دي امنیتي ځواکونه او دفاعي ځواکونه او زخمیان هم لرو. دقیقه شمېره د دښمن د تلفاتو او د امنیتي ځواکونو یا هم د ملکي کسانو چې هلته ملکي کسان هم یا دوی ته تلفات رسېدلي که نه دي رسېدلي. امنیتي مسؤولین وایي د دې لپاره چې ملکیانو ته تلفات ونه رسېږي د افغان ځواکونو لخوا عملیات ورو پرمخ ځي. طالبانو په یو پراخ برید کې د غزنی ښار ډېرې برخې نیولې دي. ښار کې د حکومتي ځواکونو او طالبانو جګړه روانه ده او د هغو کسانو په خبره چې له دې ښار وتلي مړي په واټونو کې پراته دي. طالبانو د غزنی وردګ په لویې لارې هم برید کړی او د څو پوستو په نیولو سره یې د امنیتي ځواکونو اکمالاتي لار تړلې ده. د جمعې په سهار طالبانو له څو خواوو په غزنی ښار پراخ برید وکړ چې د ښار ځینې برخې لاندې کړې او د ښار منځ کې د حکومتي ځواکونو او طالبانو ترمنځ سختې نښتې روانې دي او ویل کېږي چې ځینې مړي په واټونو پراته دي. لکه مردار سرک افتاده، وضعیت خیلی ناجور است، هیڅ کس نیست که باز کنه.
غزنی کې طالبانو د غزنی میدان وردګو په لوی لارې هم بریدونه پراخ کړي دي او د سالارو سیمه کې څو پوستي سقوط شوي دي. کمانډو ځواکونه د غزنی پر لور روان شوي دي، خو پر لوی لارې د طالبانو بریدونو دغه ځواکونه له ستونزو سره مخامخ کړي دي. رای غزنی را بند میکد خو بند نشود، بند نشود را ما پیلا خلاص است را رب تماد میشه. لارې دي پوشه خطرې دي، قسمه قسم دي، دښمن استفاده کوي پوشه خو موږ ورته ماتو ماته به خو ان شاء الله خدای لوی را پوش ماته ورکو. دښمن ته چې هر څومره چې موږ ته لارې چوي هغه خرابې کې موږ ورته بیرته به جوړو، بیرته به د افغانستان ته باندې سر ورکو پوشه دوی کپرای به موږ ماتو پوشه همیشه. حکومت وای په غزنی ښار کې د طالبانو په سنگرونو هوایی او ځمکني بریدونه زیات کړی دي، خو آیا غزنی و د کندز په برخلیک واوړي؟ د اجرایی رئیس دویم مرستیال ادعا کوي چې له داعش سره د دولت د همکاریو په ګډون له زیاترو مسایلو خبر نه دی. دغه حکومتي جګپړی مامور چې یو له سختو منتقدینو هم دی، په دې سخته نیوکه کوي چې په وینا یې په غزنی او ځینو نورو ولایتونو کې د طالبانو د بریدونو مخنیوي لپاره ولې څه نه کیږي. د محمد محقق په وینا د طالبانو دا طرحه چې غزنی ښار نیول غواړي د حکومت د سولې هڅې سختې زیانمنوي. محمد محقق چې د اجرایی رئیس دوهم مرستیال دی، په ورته وخت کې په حکومت له سختو منتقدینو یو دی. اوس امن وکه کوي چې حکومت ولې په غزنی ښار او نورو ولایتونو کې د طالبانو د بریدونو د کابو کولو لپاره څه نه دي کړي. برای مردم سوال است که چرا اینا نمیتونن به موقع دفاع بکنن. مسئله چنارتو 42 نفر شهید در چنارتوی اروزگان شد، مسئله سقوط قره‌باغ، جغتو، یک بار خواجه‌میری، باز قیاق، باز جنگ در داخل غزنی، اینا همه سوالات است برای مردم که کجای نیرویی که حکومت آماده کرده، قوای هوایی که میگن کجاستن اینا که هر روز لاف میزنن. د پښتنې په ځواب کې چې د حکومت د یو شریک په توګه د هېواد په روانو مسایلو کې څه رول لري وایي له داعش سره د حکومت د همکارۍ په ګډون له زیاترو امنیتي پروګرامونو خبر نه دی. و بسیار مسایل هست که ما در جریان نیستیم. مجملا مسئله همکاری با داعش ایره نه پارلمان تصویب کرده، نه هم شورای امنیت فیصله کرده، نه هم در حکومت در کابینه مطرح شده. این یک همکاری چی هست؟ قاچاقی رقم است. ښاغلی محقق وای د جوزجان په ولایت کې د طالبانو له منګولو د داعشانو ژغورنه ښیي چې دا ډله حکومت ته نږدې ده. په داسې حال کې چې د محقق په وینا د داعش د افرادو لسګونو بشریت ضد جنایتونو کې لاس لري. چه قرابت است بین حکومت و داعش و چقدر اولویت داشته که آجل اینا را کشیدن از محلکه در حالی که اونا به مال مردم، به ناموس مردم تجاوز میکردن در فاریاب، در جوزجان، در سرپل داستانهای از فجای از اونا هست. در جلال آباد داستانهای از فجای داعش است و در مجموعه افغانستان حدود 23 حمله سر مساجد کرده که 2000 نفر شهید و زخمی از مردم مساجد داشتن. با چطور شده که اینا مورد رحمت حکومت قرار میگیره و چه خواندگی وجود داره که اینا رو میکشن؟ پامدار کید محمد محقق د ادعا او خبرګون کې ولسمشرۍ مړی وای. ښاغلی محقق خپل د حکومت سهامدار دی او خپل اندېښنې د کابینې په ناستو کې مطرح کړي. سیاسي ګوندونه او ستر ملي ائتلاف خبرداری ورکوي که تر دوه اونیو حکومت د دوی غوښتنې ونه مني د ټاکنو ترسره کېدو مخه نیسي. دوی وایي رایه ورکوونکي دې په بایومیټریک سیستم کې راجستر شي. د ټاکنو سیستم دی د ګوندونو د طرح مطابق بدلون عمومي او ګوندونو ته د موقع ورکړل شي چې د ټاکنو له بهیره په اغېزمن ډول څارنه وکړي. ستر ملي ائتلاف داراز وایي یو پلاوی د ګوندونو، سیاسي ائتلافونو او ملي شورا د غړیو په ترکیب جوړیږي څو له طالبانو سره په مستقیم ډول خبرې وشي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون د ګوندونو دا طرحه ونه منله چې رایه ورکوونکي دې په بایومیټریک سیستم کې راجستر شي. اوس دغه ګوندونه، ستر ملي ائتلاف او ځینې سیاسي څیرې په یوې اعلامیه کې د ټاکنو او سولې په تړاو خپل ګډ دریځ رسنیز کړ. فرایند مبهم و دستکار شده توزیع تذکره های جعلی و ثبت نام نشان می دهد که روند انتخابات آینده به گونه طرح‌ریزی شده است که زمینه هر نوع تقلب، تخطی و مهندسی نظاممند به سود سران حکومت افغانستان در آن فراهم می باشد. په بایومتریک سیستم که در رای ورکوونکو شمولیت
د ګوندونو د طرحې مطابق ټاکنې سیستم کې بدلون او ګوندونو ته په اغیزمن ډول د ټاکنو د څار زمینې برابرول د ګوندونو ستر ملي ائتلاف او سیاسي څیرو له جدي غوښتنو دي. کچیرې حکومت او د ټاکنو کمیسون د ټاکنو شفافیت لپاره په ټاکل شوي موده کې لاس په کار نشي، سیاسي ګوندونه، ملي ائتلافونه او د افغانستان ملي شخصیتونه به د هېواد له قوانینو او ولسواکۍ او نظام څخه د ساتنې او د دې لپاره چې د فاسد او کرکېچ زیږونکي ټاکنو بهیر خنشي ناچاره له دویم اقدام څخه کار واخلي. په همدې حال کې ګوندونه ستر ملي ائتلاف او سیاسي څیرې وایي چې یو پلاوی ګمرل کېږي څو له طالبانو سره د مخامخ خبرو لپاره زمینه برابره کړي. با تشکیل هیئت ملی برای مصالحه که متشکل است از نمایندگان احزاب، ائتلاف‌های سیاسی، حوزه مقاومت، شورای ملی و جامعه مدنی آمادگی کامل خود را برای آغاز مذاکرات مستقیم ابراز نموده و طی روزهای آینده اسامی کامل اعضای هیئت و طرح و برنامه کاریشان را به همه مردم افغانستان و جامعه جهانی پیشکش می نماییم. په همدې حال که ولسمشری مانی دی گندون او ستر ملی ائتلاف اعلامیه ته په غبرګون کې وای ولسمشر وروستیو ورځو کې له ځینو سیاسي او ملي څیرو سره کتل دي او ګوندونه او سیاسي بهیرونه دي د ټاکنو د روڼتیا او سولې بهیر د بریالیتوب لپاره خپلې طرحې او وړاندیزونه له حکومت سره شریک کړي. پخوانی پوځي او د پوځي او سیاسي چارو شنونکی زلمی وردګ تېره شپه خپل کور کې د نامعلومو کسانو لخوا ووژل شو. د کابل د پولیسو په وینا جنرال وردګ د شپې دوه بجې د چاقو په ګزارونو له پښو غورځول شوی دی. په دې تړاو د هغه موټر چلوونکی نیول شوی او ګمان کیږي چې دا پیښه به جنایي اړخ ولري. جنرال زلمی وردګ به زیاترو راډیوي او تلویزیونو بحثونو کې په روانو چارو غږېده او د افغانستان په تړاو مسایلو کې د پاکستان او امریکا په رول سخت منتقد و. هغه بېګا نیمه شپه چې ټول په خوب ویده و د چاقو په ګزارونو وواژه. خپلوان یې وایي چې هغه له چا سره دښمني نه درلوده. تا جایی که ما در مورد زندگی جنرال صاحب معلومات داریم، جنرال صاحب با هیچ کس خصومت شخصی و دشمنی در زندگیشان نداشت و جنرال صاحب نه سر زمین امرای کس تشویش جنجال داشت و نه خدا نخواسته با کسی معاملات تجارتی. په کابل او د هیواد نورو سیمو کې وروستي اوو کال کې مرموز قتلونه ډېر شوي او زیاتره لوري پولیس ملامتوي چې د برخه کې ناغلي کوي. پر امترین ساحه اگر در کابل است، در پایتخت افغانستان کارت پروان است. در کارت پروان در خانه خود در تو یک ماحول ظاهرا پر امن وقتی که تو واقع میشه شکوک ما را بیشتر میکنه و تشویش ما را بیشتر میکنه. پولیس به پدې طلب د زلمی وردګ موټر چلوون کینی ورای دی. پیښه څیړي. په دغه شپه د دوی کره دوه تنه نارینه میلمانه وو او یو د ده چلوونکي و چې په بلو تعقیبېده و او نوموړی د چړې په ګزارونو سره وژل سوی دی. پولیس په دغه برخه کې جدي څېړنې کوي. زلمی وردګ د ولسي جرګې ټاکنو ته خپلواک کاندید و. هغه د حامد کرزي په دوره کې د کورنیو چارو وزارت په څو اړوندو ریاستونو کې د رئیس په توګه دندې ترسره کړي چې له نږدې څلوېښتو کلونو خدمت وروسته د نوموړي په واکمنۍ کې تقاعد شو. تر راتلونکو څو شیبو سولان بهرانی خبرونه. پاکستان او روسیه د پوځي همکارۍ پر زیاتوالي سلا شوي چې له مخې پاکستاني سرتېري په روسیه کې روزل کیږي. د دواړو هیوادونو دفاع وزارتونو دا موضوع اعلان کړی ده. دا موافقه اسلام آباد ته د روسیې د دفاع وزیر د مرستیال الکساندر فومین د دوه ورځني سفر پر مهال شوې ده. پر دې موافقه پرون په مسکو کې د روسیه او پاکستان د عالي رتبه پوځي چارواکو ترمنځ بحث وشو. د روسیې دفاع وزارت وایي د موافقې عمده برخه پر دې تمرکز کوي چې د پاکستان پوځیان د روسیې په پوځي ښوونځیو او د پوځي لوړو زده کړو په ادارو کې پوځي روزنه ترلاسه کړي. دا موافقه په داسې حال کې کیږي چې د پاکستان او دغه د دودیزې متحدې امریکا ترمنځ په وروستیو کې ترنګلتیا راغلې ده. د امریکا متحده ایالتونو په وروستیو کې له پاکستان سره خپلې پوځي مرستې ځنډولي او پر اسلام آباد تور پورې کړی چې د افراطي وسلوالو په وړاندې په مبارزه کې کافي اقدامات نه دي کړي.
د سری صلیب نړیواله کمیټه وایي د یمن په شمال کې د روسي یرغلونو تر ولکې لاندې سیمه کې د سعودي په مشرۍ د فوځي ائتلاف په اوایي بمبارۍ کې تقریبا 60 ماشومان وژل شوي او یا ټپیان شوي دي. د سری صلیب نړیواله کمیټې په خپل ټویټر ویلي په یمن کې هغه روغتون چې زموږ د ټیم لخوا یې ملاتړ کیږي د 90 ماشومانو مړي ترلاسه کړي، همدارنګه د 30 ماشومانو په شمول 80 ټپیان هم ورول شوي دي. رپورټونه وایي د ماشومان د ساده ولایت د احیان سیمه کې په یو بس کې روان و چې بمباري پرې شوې ده. د روسي یرغلونو د روغتیا وزارت ویلي چې برید کې ټول 30 کسان وژل شوي او یو شپږ تنه ټپیان شوي دي. ایران د اسلامي همکارۍ د سازمان دریز د دې ایواد په تړاو په کلکه غندلی دی. د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویاند بهرام قاسمی وایي د اسلامي همکارۍ سازمان وروستۍ بیانیه د سعودي عربستان د فشارونو په پایله کې په یو اړخیز او غیر منصفانه ډول چمتو او خپره شوې ده. د اسلامي همکارۍ سازمان په وروستۍ ناسته کې د باب المندب په تنګي کې د عربستان په دوو نفتوړونکو بیړیو د روسي یرغلونو بریدونه غندلي دي. خو د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویاند په یمن کې یرغلګر ایوادونه د انساني ناورین مسؤول بللي او ویلي دي دغه ایوادونه د خپلو جنایتونو د پټولو لپاره دراز بې ارزښته بیانې خپروي. تر راتلونکو څو شیبو د خبرونو دوام. د هیواد یو شمیر تولیدونکي او صنعتکاران وایي د کورنیو تولیداتو د پراختیا لپاره به د اختر تر نامه لاندې یو ستر نندارتون جوړ کړي. د دوی په وینا د جوړیدونکي نندارتون کې به صنعتکاران خپل توکي د نندارې لپاره وړاندې کړي. اسلم حجاب رپورټ درکوي. د پلان فیوچر په نامه خصوصي بنسټ مسؤلین وایي چې د اختر تر نامه لاندې به یو لوی نندارتون جوړ کړي چې د هیواد ټول تولیدونکي پکې خپل تولیدات نندارې ته کیږدي او دا لړۍ به د یوې اونۍ لپاره اوسي. دوی وایي له دې کار څخه یې موخه د کورنیو تولیداتو لپاره بازار موندنه بولي. دوی وایي دغه نندارتون به د کابل ښار په یوه برخه کې راتلونکي پنج شنبې ورځ پرانستل شي. باید ووایم چې وزارت زراعت له موږ سره څو ځلې ژمنه وکړه چې تاسو سره به همکاري او زراعتي شرکتونه به تاسو ته په دغه نندارتون کې معرفي کوو، ولې له بده مرغه همکاري نه ده کړې. چې هر څوک په افغانستان کې نندارتونونه جوړوي په هغې سره موږ په هر ځای کې چې وي همکاري اعلانوو. دوی زیاتوي چې ټول هیوادوال باید خپلو کورنیو تولیداتو څخه خبر شي ترڅو کورنیو تولیداتو لپاره د بازار موندنې په برخه کې همکاري ترسره شي. کابل کې د نړیوال بانک مسؤلین وایي وروستیو څلورو کلونو کې هغه میرمنې چې په اقتصادي فعالیتونو بوختې دي ورته پاملرنه نه ده شوې. دوی وایي افغان حکومت باید دغې برخې سره خپله همکاري زیاته کړي. جزئیات بیا هم د اسلم حجاب په دې رپورټ کې ګورئ. کابل کې د نړیوال بانک مسؤلین وایي چې په افغانستان کې ورځ تر بلې په اقتصادي فعالیتونو کې له پخوا هم د میرمنو ونډه په کمرنګ کېدو ده چې دې چارې د دوی اندېښنې راولاړې کړې دي. دوی زیاتوي چې له 2014 کال وروسته د هغه میرمنو شمیر نور هم راټیټ شوی کومو چې په لاسي صنایعو او اقتصادي فعالیتونو کې مصروفې وي. د آسیا په کچه د جنوبی آسیا هیوادونو په اقتصادي فعالیتونو کې د میرمنو ونډه هم کم رنګه ده، مګر افغانستان بیا بیخي د میرمنو د اقتصادي فعالیتونو ساحه محدوده شوې او ورځ تر بلې د محدودېدو په حال کې ده. هغه افغان میرمنې چې په اقتصادي فعالیتونو بوختې دي هم د نړیوال بانک د مسؤلینو خبرې تاییدوي او زیاتوي چې حکومت او نړیواله ټولنه باید افغان سوداګرو میرمنو د ستونزو د حل لپاره لازم تدابیر ونیسي. اگر ای به عنوان به گونه یک شعار نباشه، اگر بیاین امی بانک جهانی در عمل کار بکنه که زنا بتونن امی تولیدات خود بیشتر رشد بدن و بتونن مفید واقع شن، اگر خیاطی بکنن تکه ندارن، اگر تکه بگیرن خلاص نمی به تمام چالشان بواجه هستن اونم قسم تمام ما. د افغانستان د سوداګرۍ نړیوال خونې هم وایي حکومت باید دغه ستونزې ته حل لار پیدا کړي او د هغه میرمنو ملاتړ وکړي چې په اقتصادي فعالیتونو بوختې دي. حکومت در گام اول برای تشبثات کوچک و متوسط جدا توجه اساسی باید بکنه، به خاطر از اینکه ما ستون فقرات محمد رک مرز کردم استوار از بالای تشبثات کوچک و متوسط، چون ما سرمایه گذاری بزرگتر نداریم در افغانستان. افغان صنعتکار او سوداګر میرمنی وای حکومت او نړیواله ټولنه باید ورته د هیواد په کچه دایمي بازارونه، نندارتونونه او مالی منابعو ته د لاسرسي زمینه برابره کړي ترڅو وکولی شي په آرامه فضا کې خپل فعالیتونو ته دوام ورکړي. د افغانیو پر وړاندې د یو شمیر بهرنیو اسعارو بیې
ډالر 2 افغانۍ 10 پوله، یو یورو 3 افغانۍ 15 پېته پوله، د امارات یو درهم 19 افغانۍ 15 پېته پوله. زر ایرانی تومان 8 افغانۍ 50 پوله، زر پاکستانی کلدارې 1508 افغانۍ، زر هندۍ کلدارې 1015 پېته افغانۍ. د هوا حالات سبا د اټکل له مخې کابل کې لمر دی د تودوخې لوړه درجه 4 ټیټه 21، هرات کې لمر د تودوخې لوړه درجه 8 ټیټه 23، مزار شریف کې لمر د تودوخې لوړه درجه 8 ټیټه 24، ختیځ جلال آباد کې هم لمر دی د تودوخې لوړه درجه 9 ټیټه 29، کندهار کې لمر د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 25، او غزنی کې هم اسمان شین دی د تودوخې لوړه درجه 10 ټیټه 20. په اریانا کې د خبرونو پاتې